کرب ماث یا د انارو میوه د تاج چینجه. انار د افغانستان بومی نبات ده چې افغانستان د نوموړي نبات لپاره ډېر په زړه پورې اقلیم لري، خو په خواشینۍ سره چې د انارو صنعت د پخوا په شان عنعنوي بڼه لري، ځکه افغانستان د انارو په برخه کې ډېر وروسته پاتې ده. د عنعنوي بڼې تر څنګ ځینې نور عوامل هم شته چې زموږ د انارو تولیدات یې کمزوري کړي، چې یو د هغوی څخه آفتونه دي چې نن موږ تاسې ته د انارو میوې د تاج چینجي یعنی کرب ماث په باره کې معلومات درکوو. کرب ماث د افغانستان په انارو کې یو له خطرناکو آفتونو څخه ده. نوموړی حشره د پتنګ یو ډول ده چې په پسرلي کې د همدې پتنګ ښځینه جنس د انارو په ګل کې هګۍ اچوي او هګۍ په چینجي بدلیږي، چې یو څه موده وروسته چینجه د انار د تاج له لارې د میوې منځ ته ننوځي او میوه خرابوي، او تر څنګ یې فنګسونه په تخریب شوې ساحه حمله کوي او بالاخره میوه ورستیږي او خطر را پریوزي، او یا هم میوه په ونه کې د فصل تر پایه پاتې کیږي. نوموړې حشره شاید په کال کې درې نسله تولید کړي. د نوموړې آفت تشخیص: تخریب شوې میوه له ونو څخه راټولوو او په دې میوو کې ګورو چې آیا دا میوه د کرب ماث په ذریعه تخریب شوې ده او یا هم د کوم بل آفت په ذریعه باندې تخریب شوې ده. د میوې د تاج برخه د چاقو په ذریعه غوڅوو او ګورو چې تخریب کرب ماث کړی او که کوم بل آفت. میوه د تاج برخې لخوا تخریب شوې نو همدا د کرب ماث تخریب ده. اوس دغه بله میوه ګورو چې کوم آفت نوموړې میوه تخریب کړې ده. ګورو چې دا میوه هم د تاج له لارې تخریب شوې ده. د دې لپاره چې دقیق تشخیص وکړو او ښه مطمئن شو، د تاج خوسا شوې برخه په چاقو پرې کوو تر څو هغه سوری وګورو چې چینجه له هغې لارې میوې ته ننوتی ده. یوه بله میوه هم ګورو تر څو موږ او تاسې د کرب ماث چینجه پیدا کړو. ګورو چې دا میوه هم د تاج له لارې تخریب شوې، خو دا ځلې موږ باید د کرب ماث چینجه را پیدا کړو. دغه چینجه چې تاسې ګورئ دا د کرب ماث چینجه ده. نوموړی چینجه پیکه ګلابي رنګ لري چې په اسانۍ سره تشخیصیدای شي. دغه نور واړه چینجي یو ډول وړوکي مچ او وړې ګونګټې لاروا دي چې ډېری وخت پرې د فروټ فلای اشتباه کیږي. د کرب ماث میخانیکي کنټرول: ټولې په آفت اخته شوې او خوسا میوې د پټي او ونې څخه راټولې شي، یو پلاستیکي خلطه کې واچول شي او خوله یې وتړل شي، او بیا د څو ورځو لپاره لمر ته کېښودل شي تر څو ټول چینجیان له منځه ولاړ شي. بله میخانیکي طریقه د ګل څخه وروسته د انارو د خولې څخه د تکثیري آلاتو د پاتې شونو لرې کول دي تر څو د حشرې د هګۍ اچولو مخه ونیول شي. د انارو د خولې بندول د خټې په واسطه یو درست کار نه دی، ځکه چې د نوموړي کار په نتیجه کې نورو ناروغیو ته لاره هوارېږي. د کرب ماث بیولوژیکي کنټرول: د یو ډول باکتریا سپری کول، د فرامون استعمال او همدارنګه د ځینې خاصو نباتي تیلو استعمال د نوموړې حشرې د کنټرول لپاره مهمې طریقې دي. درملنه: په پسرلي کې د کرب ماث د لیدو څخه یوه اونۍ وروسته د ځینو کیمیاوي درملو استعمال. سپینټور هغه درمل دي د کرب ماث د کنټرول لپاره یې سپارښتنه کیږي. که چیرې سپینټور نه وي موجود، نو تاسې د کلور پیرفاس، سایفرمیترین او بایفینترین څخه استفاده کولی شئ. په دې هیله چې په راتلونکي کې په معیارونو برابر د انارو عصري باغونه ولرو او د ښه کیفیت میوه تولید کړو. د لا زیاتو معلوماتو لپاره هر وخت له موږ سره اړیکه نیولی شئ.